بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استاسو روغتيا و خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم، په دې هیله چې دا خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سیرت دی چې د احزاب په غزوې باندې موږ غږېدلو. پیغمبر علیه الصلاة والسلام په مدینې منوره کې همدارنګه سره د صحابه و کرامو د جنگ لپاره تیاری کوي او دښمن د بیرون څخه تر محاصرې لاندې نیولی. تر اوسه لا د مشرکینو او د مسلمانانو ترمنځ باقاعده جنگ نه دی شروع شوی، نو د قریشو د لښکر ځینې سپرو خپل اسونه د مدینې په لور وزغلول. جنگ لا شروع نه ګوري چې د هغوی مخې ته یو لوی خندق کینل شوی دی. هغوی ویلي دا کوم نوی چل او تکتیک دی چې عربان یې نه پیژني. نو بیا مشرکینو په خندق کې یو تنګ ځای ولید، د هغې نه د خپل اسونه راتیر کړل او د مدینې خاورې ته ورننوتل. په دې اسورو کې مشهور اتل، د مشرکینو مشهور قهرمان عمر بن عبدود هم شامل، چه هغه د زر کسه اسفرو انډول ګڼل کېده. کله چې هغه د مسلمانانو د لښکر مخې ته راغی ودرید او په لوړ آواز یې ویل، څوک شته چې زما مقابلې ته راووزي؟ حضرت علی کرم الله وجهو د عمر بن عبدود مقابلې ته راووت. رسول الله صلی الله علیه وسلم درې واری حضرت علی کرم الله وجهو د دینه منع کړ چې هغه د عمر بن عبدود مقابلې ته راووزي، ځکه هغه ډیر اتل، هغه ډیر قهرمان و، د هغه مقابله چا نشو کولی. خو چې هغه ډیر په لوړ آواز باندې غږونه کول، نو حضرت علی کرم الله وجهو مجبوره شه رسول الله اجازه ورکړه د هغه مقابلې ته راووت. کله چې حضرت علی کرم الله وجهو د هغه مقابلې ته راووت، حضرت علی کرم الله وجهو ورته وویل، ای عمره، تا د الله سره دا تعهد او دا وعده کړې وه که کوم قریشي سړی تا ته دوه کارونو څخه یو کار در وخی، یا د دوه کارونو نه تا یو کار ته راوبلي، ته به یې قبول کړې. زه هم قریشي سړی یم، تا دوه کارونو ته رابلم. عمر ورته ویل، هوکې دا خبره ما کړې ده، که کوم قریشي سړی د دوه کارونو نه یو کار ته ما راوبلي، زه به په هغو کې خامخا یو منم. حضرت علی کرم الله وجهو ورته ویل، زه تا الله او د هغه د رسول او اسلام ته رابلم. زه تا الله طرف ته، د هغه رسول طرف ته او اسلام طرف ته رابلم. عمر بن عبدود چې ډېر په کبر او په غرور کې راوتلی و، هغه ورته ویلې، زه هغوی ته اړتیا نه لرم. بیا حضرت علی کرم الله وجهو ورته ویلې، زه تا جګړې او مقابلې ته رابولم. عمر ورته ویلې، وراره ولی؟ قسم په الله، زه غواړم چې تا ووژنم او ته کله هم زما مقابله نشي کولی. زما قهرمانی او زما اتلتوب و تاسو ته معلوم دی، ته څنګه نن زما مقابلې ته راوزي؟ حضرت علی کرم الله وجهو ورته ویلې، خو قسم په الله زه غواړم چې تا ووژنم. د حضرت علی کرم الله وجهو د دې خبرې په اورېدو سره عمر ډیر ګرم شه، ډیر په غرور او په کبر کې شه، د خپل اس څخه یې توب که او د حضرت علی کرم الله وجهو مقابلې ته راووت. حضرت علی کرم الله وجهو ته مخامخ شو، دواړو جګړه او مبارزه پیل کړه او هر یوه د بل د وژلو هڅه کوله. د لږې جګړې څخه وروسته د دین دښمن د حضرت علی کرم الله وجهو په لاس باندې ووژل شو. د مشرکینو لښکرو مسلمانان نږدې یو میاشت د ټولو خواوو څخه تر کلکې محاصرې او بندیز لاندې ونیول. مسلمانانو باندې ابتلا او امتحان ډیر سخت شو، د منافقینو نفاق را څرګند شو. په دې بهانه د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه مدینې ته د تک اجازه وغوښته، چې ان بیوتنا عوره
وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. ربغل رسول الله ته بویلې زموږ کورونه خالی دي، هلته څوک نشته پکې نارینه. حال دا چې الله وایي کورونه یې خالی نه ول، په دې بهانه یې تیښته کوله، د جنګ نه تښتېده. رسول الله صلی الله علیه وسلم، همدارنګه صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین، د سختې ویرې په حالت کې ول چې نعیم بن مسعود غطفانی راغی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یې ویل زه مسلمان شوی یم، خو قوم مې تر اوسه خبر نه دی چې زه مسلمان شوی یم. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته یې ویلې څه دې خوښه وي امر راته وکړه چې سر ته یې ورسوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم نعیم بن مسعود غطفانی ته ویل ته زموږ له جملې څخه یو وګړی، که توانیږې دښمن له موږ څخه لرې کړه، ځکه چې جنګ تکتیک دی، په هره طریقه چې کولی شي د دښمن په منځ کې شک پیدا کړه، د هغوی په زړونو کې وسوسې پیدا کړه او دښمن زموږ نه لرې کړه. نعیم بن مسعود د بني قریظه قبیلې ته ورغی، داسې خبرې ورته وکړې چې خپل دې موقف کې متردد او شکمن کړل، ځکه بني قریظه هغه قبیله وه چې مشرکینو سره یې لاس یو کړی و چې موږ او تاسو به په محمد رسول الله حمله کړو، دا د یهودو قبیله وه. نو نعیم بن مسعود غطفانی د بني قریظه قبیلې ته ورغی، هغوی ته داسې خبرې وکړې چې هغوی په خپل موقف او په خپل تصمیم کې شکمن او متردد کړل چې تاسو څنګه د غطفان او مشرکینو سره مرسته کوئ، او حال دا چې هغه د مدینې اوسیدونکي هم نه دي، او انصار او مهاجرین چې هغه د مدینې منورې اوسیدونکي دي، هغه ستاسو ګاونډیان دي، هغوی سره تاسو څنګه دښمني کوئ؟ او دا خبره هم د یهودو قبیلې بني قریظې ته وکړه، تر هغې پورې د قریشو او د غطفان سره په جګړه کې برخه وانخلئ تر څو چې د هغوی مشران ستاسو سره برمته پاتې نه شي. چې کله د هغوی مشران تاسو سره برمته پاتې شول، د تاسو قریشو او همدارنګه غطفان قبیلې سره شریک شئ په جګړه کې او په مدینې باندې حمله وکړئ، ځکه چې کله هم هغوی برمته واخیستل بیا به تاسو سره دا ډاډ وي چې د شکست په حالت کې به تاسو یوازې نه پرېږدي. د بني قریظه خلکو ویلې نعیمه ډیره ښه مشوره دې راکړه. نو نعیم بن مسعود غطفانی رضی الله تعالی عنه دا خبره یهودو ته وکړه، اوس ورځي مشرکینو ته. چې کله قریشو ته ورغی، هغوی ته د خپل اخلاص او خیرخواهي څرګندونه وکړه، مشرکینو ته دا ویلي چې د بني قریظه یهود په خپل هغه تړون کې چې تاسو سره کړی و پښیمانه دي، هغه تړون چې تاسو سره کړی و په هغه کې پښیمانه دي. هغوی د تاسې نه د تړون ضمانت په توګه ستاسې مشران غواړي چې هغوی تاسې هغوی څخه برمته پرېږدي، او بیا به د یوې جوړې جاړې په توګه ستاسې مشران د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګرو ته وسپاري چې سرونه یې پرې کړي. دا خبره یې قریشو ته وکړه. د هغې نه وروسته راغی د غطفان قبیلې ته، هغه څه یې ورته ویل چې هغه خبره یې قریشو ته کړې وه. نو په دې سره دواړه ډلې د یو بل څخه په ویره کې شوې، مشرکین د یهودو نه په ویره کې شول، همدارنګه یهود د مشرکینو نه په ویره کې شول، غطفان هم د یهودو نه په ویره کې شول، یهود د غطفان نه په ویره کې شول. دا ټول کار چا وکړ؟ نعیم بن مسعود غطفانی رضی الله تعالی عنه. نو د مشرکینو او د غطفان قبیلې زړونه د یهودو په خلاف شکمن او د کرکې او کینې څخه ډک شول، او دا متحده جبهه چې دوی جوړه کړې وه د داسې تفرق او اختلاف کار شوه چې هرې ډلې د بلې څخه د ویرې احساس کوه. کله چې د قریشو سالار ابو سفیان او د غطفان مشرانو د یهودو څخه د مسلمانانو په خلاف د یو پرېکنده جګړې غوښتنه وکړه، ابو سفیان همدارنګه د غطفان قبیلې مشرانو د یهودو نه وغوښتل چې اوس به موږ او تاسو د محمد رسول الله په خلاف جګړه کوو. نو په دې غوښتنه کې یهود زړه نازړه شول، او د هغوی څخه د مشرانو د برمتې په توګه د اخیستلو غوښتنه وکړه چې جګړه کې موږ تاسو سره هله شریکیږو چې تاسو خپل مشران موږ څخه برمته پرېږدئ. نو په دې سره قریشو او غطفانیانو ته د نعیم بن مسعود د خبرې رښتینولي ښکاره شوه چې نعیم رښتیا ویلي و. نو مشرکینو او غطفانیانو د یهودو دا غوښتنه رد کړه، په دې توګه یهودو ته هم د نعیم خبره رښتیا معلومه شوه. چې نعیم خو رښتیا ویلي و چې مشرکین او غطفانیان کله هم تاسو سره جګړه کې نه شریکیږي، نو چې کله جګړه کوئ هغوی نه د هغوی د مشرانو د برمتې غوښتنه وکړئ. او د متحدې جبهې ډلې ډله یو له بله څخه زړه بدې اتحادې دړې وړې او خبره یې ماته شوه. دا ټول کار چا وکړ؟
نعیم بن مسعود غطفانی رضی الله تعالی عنه چې پیغمبر علیه السلام ورته لارښوونه کړې وه، جنگ په خپله یو فریب او تکتیک دی. په دې سره د دوی په زړونو کې نفاق پیدا شه، د هغه جګړې نه دوی مخ واړو. اوس نو وګورو چې ابوسفیان چې د مشرکینو مشر دی هغه څه کوي. دا به واورو خو د یوې دمې نو لکه سر او لا زمزم سره پخلا وه، لکه سر او لا زمزم سره پخلا وه، بس لتندې مرور وما سورځي کلیوال د پیغمبر وما سورځي. قدرمنو اورېدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې عمرئ په دې هیله چې تر دې دمه تاسو زموږ ملتیا کړي وي. الله رب العزت اوس د خپل پیغمبر مرسته کوي. نو د ژمي په یخه شپه کې په احزابو یعنی په متحد جبهې باندې توپاني باد مسلط کوي، چې هغه باد د هغوی دیګونه او د هغوی خیمې چپه کړي. ابوسفیان ودرېد، په لوړ آواز یې ویل: ای قریشو، په الله سوګند تاسې په مناسب او محفوظ ځای کې نه یاست. زموږ او ستاسو څاروي او همدارنګه سورلۍ له منځه لاړي. بنو قریزه همدارنګه د خپله وعده زموږ سره ماته کړه، تړون مات که، او د خواشینی سره مخ کړو. وګورئ چې توپان او باد او یخنی را سره څه کوي. دیګونه مو په ځای نه درېږي، زموږ او ستاسو اور نه بلیږي، زموږ او ستاسو خیمې نه ټینګیږي. تاسو د دې ځای نه کوچ وکړئ، کډه وکړئ. زه هم د دې ځای نه کډه کوم. په دې خبرې سره ابوسفیان خپل ګنډه شوي اوښ ته ورغی، ګنډه یې ورته خلاصه کړه، پرې کېناست. اوښ د یو ګزار ورکولو سره ودرېد او د مکې په لور یې مخه کړه. کله چې غطفان قبیلې د قریشو د دغه کړو څخه خبر شول، په هغو کې ماته ګډه شوه او هغوی هم د خپل ټاټوبي په لور وخوځېدل. حذیفه بن یمان چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د متحده لښکر د حالاتو د معلومولو لپاره استولی و، په داسې حالت کې راغی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په لمانځه ولاړ و. د احزابو د سترګو لیدلی حال ورته بیان که. په سهار کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مسلمانانو سره یو ځای د مدینې په لور واپس حرکت وکړ. الله رب العزت د خندق د غزا په اړه په قرآن کریم کې فرمایي: یا ایها الذین آمنوا اذکروا نعمت الله علیکم اذ جاءتكم جنود فارسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. ای مؤمنانو، تاسو د الله هغه نعمتونه را یاد کړئ چې کله پر تاسې لهکرې راغلې، نو موږ په هغو باندې باد راوالوزوه او داسې لهکرې مې پرې مسلطې کړې چې تاسو هغه نه لیدلې، او الله ربالعزت ستاسې کړنې ډېرې ښې ویني. الله پې باد مسلط. همدارنګه الله رب العزت په سورة احزاب کې فرمایي: ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. الله رب العزت کافران له غصې نه ډک په داسې حالت کې ستا نه کړل چې هیڅ ګټه یې نه وه ترلاسه کړې، او مؤمنانو ته په جنگ کې یوازې یو الله بس دی. الله رب العزت مؤمنان له جنگ څخه وژغورل، او الله رب العزت پیاوړی او برلاسه دی. جنگ پای ته ورسید، او د تل لپاره مشرکانو د مسلمانانو په خلاف د جنگ توان ترلاسه ورکړ. په دې مناسبت رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل: د دې څخه وروسته به قریش هیڅکله ستاسې په خلاف جنگ ونه کړی شي، له دې وروسته به تاسې د هغوی ټاټوبي ته د جګړې او غزا لپاره ورځئ. همداسې وشو. د خندق په غزا کې اووه کسه مسلمانان په شهادت ورسېدل، او څلور مشرکان هلته هم ووژل شول. بني قریزه خو تړون مات کړ. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته هجرت وکړ، نو په هماغه لومړنیو میاشتو کې د مهاجرینو او انصارو ترمنځ یو میثاق او تړون ولیک، او په مدینه کې میشته یهودي هم په هغه تړون کې شامل کړل. هغوی سره هم معاهده وکړه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام یهودو ته د خپل دینی مراسمو د ادا کولو اجازه ورکړه، او په خپلو مالونو کې د پوره تصرف واک ورکړه. په هغوی ځینې شرایط ولګول، او د هغوی ځینې شرایط هم رسول الله ومنل. په هغه تړون کې راغلی و، په هغه تړون کې داسې راغلی و: که په دې تړون کې د شریکو وګړو په خلاف څوک جګړه وکړي، دوی به د یو بل سره مرسته کوي. یعنی که څوک په یهودو حمله کوي، مسلمانان به مرسته کوي، او که څوک په مسلمانانو حمله کوي، یهود به مرسته کوي، او په ناوړو چارو کې به یو بل سره همکاري نه کوي.
او که څوک په مدینه منوره حمله وکړي ټول به د مقابلې لپاره راووزي. د خیبر یهودي قبیلې مشر حیی بن اختب د بني قریزه قبیله د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د تړون ماتولو لپاره وهڅوله چې تاسو رسول الله سره تړون مات کړئ او د قریشو سره همکاري او تعاون وکړئ. د بني قریزه سردار کعب بن اسد قرزی ویل چې د محمد صلی الله علیه وسلم څخه مو د صدق او وفا پرته بل څه نه دي لیدلي، خو بیا یې هم تړون مات کړ. دا ټول چا وهڅول؟ حیی بن اختب. او د هغه عهد څخه د بیزاری اعلان وکړه چې د هغوی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ترمنځ شوی و. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د بني قریزه له لورې د تړون د ماتولو خبر ورسید، د هغوی د حلیفو قبیلو اوس او خزرج سرداران سعد بن معاذ او سعد بن عباده رضی الله عنهما یې د انصارو د یوې ډلې په ملګرتیا د دې خبرې د رښتیا او دروغو د معلومولو لپاره بني قریزه ته واستول. کله چې هغوی ورغلل، یهود یې د دې څخه په بد حالت کې وموندل، کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پرې خبر رسېدلی ول. هغوی ویلې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پېژنو، پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته بدې ردې ویلې، او دا ویلې چې محمد چوک دی، زموږ او د محمد ترمنځ هیڅ تړون او عهد نشته. هغوی په مسلمانانو باندې د حملې تیاری کوه، غوښتل یې چې د مسلمانانو په لښکر باندې د شا له طرفه حمله وکړي، چې دا په میدان کې د مخامخ حملې څخه ډیره سخته او خطرناکه وه. الله رب العزت هغې ته په قرآن کریم کې داسې اشاره کوي: اذ جاءوکم من فوقکم ومن اسفل منکم. هغه وخت یاد کړئ چې دښمن په تاسې له پورته او ښکته لورې حمله وکړه، او دا د مسلمانانو لپاره سخت امتحان وخت و. نو کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خندق څخه مدینې ته راځي، رسول الله صلی الله علیه و سلم د خپل وسله د خپل وګی نه خته کوي په ځمکه دی. جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام راغی، رسول الله ته ویل: یا رسول الله، آیا وسله دی ایخې ده؟ رسول الله فرمایل: هو کې. جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام ویل: فرښتو تر اوسه وسله نه ده ایخې، الله درته د بنی قریظه په لور د تګ امر کوي، زه هم د بنی قریظه په لور روان یم، چې هغوی ولغزوه، ځکه هغوی تاسو سره خیانت کړی. رسول الله صلی الله علیه و سلم اعلان کوي چې موږ او تاسو به د مازدیګر مونځ په بني قریظه کې کوو. رسول الله صلی الله علیه وسلم بني قریظه چې د یهودو غټه قبیله ده 15 ورځې کلکې محاصرې لاندې ونیوله، چې د محاصرې په نتیجه کې ښه وځپل شول، او الله رب العزت د هغوی په زړونو کې روب او ویره واچوله. د محاصرې د سختېدو او اوږدېدو په نتیجه کې بني قریظه د رسول الله صلی الله علیه وسلم فیصلې ته غاړه کېښوده. د اوس قبیله چې د بني قریظه ملګري ول، راغل رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د هغوی سپارښتنه وکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم اوس قبیلې ته ویل: آیا تاسو دا خوښوئ چې ستاسو یو سړی د دوی په اړه فیصله وکړي؟ هغوی ټولو ویلې: ای د الله رسوله، موږ هم دا غواړو چې زموږ د قبیلې یو کس د بني قریظه په هکله فیصله وکړي، ځکه دا زموږ حلیفان او ملګري دي. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایل: د دوی په اړه به پریکړه سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه کوي، چې دا د اوس د قبیلې مشر. رسول الله سعد راوبله. کله چې سعد رسول الله صلی الله علیه و سلم ته راغی، د قبیلې خلک وی ورته ویل: ای ابو عمرو، یعنی ای سعد، د خپلو ملګرو سره نیکی وکړه. ته رسول الله صلی الله علیه و سلم ځکه د دې فیصلې لپاره ټاکلی چې د هغوی سره ښېګڼه وکړي. کله چې هغوی په دې اړه ډیر ټینګار وکړ، نو سعد ویل: او ساعت هغه وخت په لاس ورغی چې د الله د دین په اړه د هیچا پروا نه کوي. بیا حضرت سعد رضی الله تعالی عنه ویل: زه د دوی په اړه فیصله کوم چې د دوی سړی دې ووژل شي، مالونه او دارایی دې توضیع شي، او ښځې او اولادونه یې د جنګي بندیانو په توګه باید ونیول شي. د دې فیصلې په اورېدو سره رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل: ای سعد، په حقیقت کې دی د دوی په اړه د الله د خوښې فیصله وکړه. دا فیصله د بني اسرائیلو په شریعت کې د جنګي قوانینو او هغه څه چې په اړه په تورات کې دي، دا ستا فیصله هغه سره سمون خوري. او په دې توګه د بني قریظه په حق کې د سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه پریکړه نافذ او عملي شوه، او مسلمانان د شا له لورې د حملې او داخلي انتشار او ګډوډي څخه خوندي پاتې شول. د حضرت قبیلې سلام بن ابي حقیق، هغه څوک چې د مسلمانانو په خلاف متحده جبهه جوړه کړې وه، هغه یې ووژه. او اوس له دې څخه د مخه د اسلام او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ستر دښمن کعب بن اشرف وجلی و. نو په دې توګه مسلمانانو د کفر د هغه مشرانو د وسوسو څخه خلاصون امود
چې تل به د اسلام او د مسلمانانو په ضد دسیسې جوړولې او ډلې ټپلې به یې تنظیمولې، خو د هغوی په وجلو او د بني قریزه په هلاکت مسلمانانو د آرام سا واخیستله. د دې نه وروسته صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین سمامه برمته نیسي او رولی مدینه منورې ته په مسجد نبوي کې د یوې ستنې نه تړي. په آخر کې چې د سیرت کتابونو د هغه ډیره زیاته واقعه لیکلې، پیغمبر علیه الصلاة والسلام هغه ته بخښنه کوي چې کله ورته بخښنه کوي ځي د خرماو تر څنګ هلته غسل کوي او راځي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مقدس دین باندې مشرف کیږي. او معونه هغه ځای و چې د هغه ځای نه به مکې مکرمې ته تل لپاره غنم تلل، راځي د مکې مکرمې غنم بندوي چې بیا به مکې ته غنم نه ځي. قریشو باندې ډېره سخته سختي راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه غوښتنه کوي چې یا رسول الله ته اجازه ورکړه چې موږ ته غنم راواستوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغوی وړاندیز مني او سمامه ته وایي چې هغوی ته غنم پرېږده چې ورشي. وروستنۍ خپرونې کې به انشاءالله د حدیبیې د صلحې په هکله وغږیږو. نو قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند نیکمرغه، خات بریالی او کامیاب اوسئ. د دنیا له پاچاهانو بې پروا، د دنیا له پاچاهانو بې پروا، یو فقیر او کلندر و ما سورزی، کلیوال د پیغمبر و ما سورزی، یو فقیر او کلندر و ما سورزی، کلیوال د پیغمبر و ما سورزی.